بسم الله الرحمن الرحیم. هايدروجن دا زمونږ څلورم سفر کې دی او دا ټول نه اخر سفر کې دی. په دې سفر کې چپټر سفر کې نوم چې دی زمونږ په ژوند کې مهم عنصرونه زمونږ په ژوند کې مهم عنصرونه په دې کې لومړنی چې دا موږ سره هايدروجن دی. هايدروجن عنصر موږ مخکې ویلی و چې موږ سره هغه خالص مواد چې په هغې کې د ټولو اتومونو اتومي نمبر یو شان دی، هغې ته موږ عنصر یو، یا موږ سره هغه خالص مواد چې موږ په ساده فزیکي کیمیاوي طریقو باندې نور نشو تجزیه کولی. هغه خالص مواد چې موږ په ساده فزیکي کیمیاوي طریقو باندې هغه نور نشو تجزیه کولی، نور یې نشو ساده کولی، نو هغې ته موږ چې یو عنصر یو. مثلا اوسپنه دا موږ دا ټک ووار چې په درز کوم دغه کوو، اوسپنه نه موږ یو بل شی نشو جوړولی، هغه اوسپنه به وي، نو هغې ته موږ چې یو هغې ته موږ عنصر یو. هايدروجن په دې کې لومړنی عنصر دی. هايدروجن په دې کې کوم یو دی موږ سره لومړنی عنصر دی. په جدول کې موږ سره لومړنی عنصر دی. نو د جدول چې دی موږ سره دا لومړنی عنصر دی. د هايدروجن اتومي نمبر چې دی یو دی. هايدروجن اتومي نمبر یو دی. صحیح ده؟ هايدروجن اتومي نمبر یو دی. نو موږ او سیمبول چې دی اچ دی او هغې سره لاندې موږ لیکو یو. صحیح ده؟ هايدروجن اتومي نمبر یو دی. نو اتومي نمبر څه ته وایي؟ پروتونونو شمیر ته. په یو اتوم کې د پروتونو ذرو شمیر ته موږ اتومي نمبر یو، یا اتومي نمبر موږ دې ته یو چې په یو اتوم کې د الکترونونو شمیر ته موږ چې یو هغه اتومي نمبر یو. که موږ هايدروجن واخلو نو هايدروجن په اتوم کې یو پروتون دی. صحیح ده؟ او په اول مدار کې یو مدار لري او یو مدار کې د یو الکترون دی. الکترون باندې منفي چارج دی، منفي چارج لري، او پروتون باندې مثبت چارج دی. صحیح ده؟ نو یو پروتون لري یو الکترون، نو اتومي نمبر موږ سره څه شو؟ یو شو. او کتلې نمبر یو دی. کتلې نمبر دې ته وایي چې د پروتونو او نیوترونونو شمیر ته. د پروتونو جمع نیوترون دا کتلوي نمبر دی یا کتلې نمبر دی یا کتله ده. نو هايدروجن یو پروتون لري، نو کتلې موږ سره څه شو؟ یو شو. دویم خبره پکې دا ده، هايدروجن اتومي نمبر خو یو دی، د جدول لومړنی عنصر دی. درېیمه خبره پکې دا چې ټول نه سپک عنصر دی. په څومره چې موږ ته کوم عناصر معلوم دی، په دې کې ټول نه سپک عنصر چې دی، ټول نه لایټیسټ عنصر چې دی، سپک عنصر دا موږ سره چې دی دا سپک عنصر په عناصرو کې سپک عنصر چې دی دا موږ سره هايدروجن دی. هايدروجن بل پکې دا دی چې موږ سره څومره عناصر چې جوړ دي، صحیح ده، د هغې سرچینه دا هايدروجن دی. څومره عناصر چې جوړ شوي دي نو مستقیم ډول باندې غیر مستقیم ډول باندې دا د هايدروجن څخه څه شوي دي، دا موږ سره جوړ شوي دي. په طبیعت کې چې دی موږ سره ډېر زیات پیدا کیږي. په طبیعت کې هايدروجن چې دی دا موږ سره ډېر زیات چې دی دا موږ سره پیدا کیږي. په طبیعت کې هايدروجن موږ سره ډېر زیات پیدا کیږي. او ما یو وخت کتاب کې لیدلی و چې په کائناتو کې، صحیح ده، په ټول نه زیات مقدار کې چې کوم عنصر پیدا کیږي هغه هايدروجن دی. هغه موږ سره څه دی؟ هغه موږ سره هايدروجن دی. نو
هایدروجن چې دی یو هایدروجن د یو شمېر سیارو اتماسفیر دا د هایدروجن څخه جوړ شوی دی او لمر کې هایدروجن مقدار ډیر زیات دی او دې کې نیوکلیر فیوژن تعامل په نوم باندې یو تعامل دی چې په هغې هایدروجن یو ځای کېږي او هیلیم جوړوي. صحیح ده. نو هغه تعامل پکې صورت نیسي، یعنې کوچنۍ هستې یو ځای کېږي او لویه هسته جوړوي چې دا تعامل پکې ترسره کېږي او له دې امله ډېره زیاته انرژي چې ده دا په هایدروجن په لمر کې دا تولیدېږي چې ټولو دنیا ته شی ورکوي، رڼا ورکوي. په ځمکه کې د ځمکې په اتماسفیر کې د کتلې د سپکوالي له امله ډېر لږ دی. صحیح ده. په عضوي موادو کې ډېر زیات موږ سره شتون لري او د انسان کتله چې ده د انسان د بدن کتله په 100 کې 10% چې ده دا د هایدروجن څخه جوړه ده. صحیح ده. دا د هایدروجن څخه جوړه ده. نو هایدروجن ما سره هایدروجن دی، لیتیم دی، لومړي ګروپ کې چې موږ عناصر کوم وضع کو، سوډیم دی، پوټاشیم دی، روبیډیم دی، سیزیم دی او پرنسیم دی. صحیح ده. نو جدول کې دا هم یاد ولرئ چې هایدروجن په جدول کې په یو ګروپ کې ډېر ښه نه راځي. صحیح ده. په جدول کې په یو ګروپ کې دا فټ نه راځي، فټ موږ سره نه راځي. نو اول ګروپ کې مې ایښودی شي، څلورم ګروپ سره مې ایښودی شي او اووم ګروپ سره مې کولی شي چې هایدروجن د پاسه ورته کښېني. اوکې. نو هایدروجن چې دی موږ سره اتومي نمبر د ده څه دی؟ هایدروجن اتومي نمبر دا یو دی. دویمه خبره ده د هایدروجن چې هایدروجن یو بې رنګه بې بویه او بې خونده ګاز دی. دریم خاصیت یې دا دی چې دا موږ سره خنثی دی. H2 چې دی H2 لوند لیتمس پیپر ته، لوند لیتمس کاغذ ته خنثی دی. لیتمس کاغذ موږ سره یو رقمه کاغذونه دي، سور او آبي رنګ لري چې هغې باندې موږ تیزابیت او قلویت معلوموو. که چېرته آبي لیتمس کاغذ دا سور شي نو موږ سره مواد تیزابي خاصیت لري، او که سور لیتمس کاغذ موږ په یو محلول کې کیږدو او هغه موږ سره څه شي، هغه آبي شي، نو دې مطلب دی چې قلوي خاصیت لري. تیزاب هغه توکي دي چې هایدروجن ورکوي، هایدروجن آیون ورکوي. قلوي هغه توکي دي چې OH آیون ورکوي، لکه صابون قلوي خاصیت لري. او بیترو کې چې کوم توکي موږ اچوو صحیح ده هغه تیزاب دي. نو هایدروجن لوند لیتمس کاغذ ته خنثی دی، یعنې صحیح ده. مطلب دا دی چې خنثی دی، تیزابي قلوي خاصیت نه لري، خپله H2 آیون لري چې آیون کوم مرکب کې آیون دا ورکول هغه H+ ورکولی شي، هغه بې تیزابي خاصیت لري. په اوبو کې غیر منحل دی، اوبو کې نه حلیږي. صحیح ده. په اوبو کې نه حلیږي. د ټولو عناصرو کې سپک عنصر دی، په ټولو عناصرو کې سپک عنصر دی.
منفي 252 منفي 252 سلسیوس باندې منفي 252 ډیګري سنټیګریډ باندې مایع کیږي. کله چې موږ د هایدروجن تودوخې درجه منفي 250 سلسیوس ته ورسو نو دا موږ سره څه کیږي؟ دا موږ سره مایع کیږي. اتومي نمبر د هایدروجن چې دی موږ سره هغه یو دی. موږ سره انتهایی انفلیمیبل دی، اور اخیستونکی دی. صحیح ده؟ منفي 259.8 باندې 8 سلسیوس باندې جامد کیږي. او انفلیمیبل دی، سوځي. صحیح ده؟ نن سبا ساینسدانان کوشش کوي چې هایدروجن والا ګاډي چې دي هغه جوړ کړي، خو ځینې مشکلاتو له امله هغه مارکیټ ته نه راوباسي. الټرنیټیو فیل دی نن سبا. موږ کولی شو چې په دې نورو د انسان په بدن کې د انسان بدن 10% برخه جوړه کړي. د انسان بدن کتلې په لحاظ سره د انسان بدن کتله په سلو کې 10% دا د هایدروجن څخه جوړه ده. څخه جوړه ده؟ هایدروجن څخه جوړه ده. د سپکوالي له امله د ځمکې په اتماسفیر کې کم دی. د سپکوالي له امله د ځمکې په اتماسفیر کې لږ دی. هایدروجن چې دی اتماسفیر موږ سره چې دی د ځمکې دا چاپیریال چې دی، صحیح ده؟ نو هغې دې ته بیا موږ یو اتماسفیر دا موږ سره چې کومې د ځمکې کومې دا پاسنۍ هوا والا برخه ده دې ته موږ چې یو دې ته موږ او دا هنري کیوینډش، صحیح ده؟ هنري کیوینډش چې دی په 1966 کې دا کشف کړی و. او په طبیعت کې د اکسیجن پسې وروسته زیات مقدار کې پیدا کېږي. د اکسیجن څخه وروسته په زیات مقدار کې پیدا کېږي. ځینې ستوري یوازې د څه نه جوړ دي؟ یوازې د هایدروجن څخه جوړ دي. هایدروجن په اوبو کې تقریبا 100% دی لکه هایدروجن په اوبو کې
تقریبا 11.1% دی. کتله یې 1.008 ده، هایدروجن اتومي کتله، او 2 اتومه حالت کې پیدا کیږي په طبیعت کې که ازاد او یا د نورو عناصرو سره نښتې وي.